ويلو ويلو زمنشتا دگیلو ڈک ڈک زڑگے بطور تور لہت اونما ارمان بحلا دھلا زما درش چکٹ میں واخلی واخلی تورو خاورو خاورو لمی السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو ته مو یو ریکارډینګ کوم په دې موخه ز په خپل کوټلی ګلان کلی کې موجود یم او ماته دا یو ملګری راغله ده او دا د زوک کلی ده او دا چې کوم ده نو کال مخکې د اکسیډنټ شوی او په هغه اکسیډنټ کې چې کوم ده نو دا خپل دایوا لیفت سایډ شا چی لکه دغې نه چې کوم دی نو د ډیسیبل شوی دی اوس او دی راغلی دی مویا د پیج په تھرو باندې چې کوم دی نو تاسو ته اپیل کوي ډونیشن دی پوره چې ما سره هیلپ وکړي مدد وکړي ویلي چې په دې پښې علاج باندې چې کوم دی نو اپریشن کونه ده ښه ورورې تاسو نوم ده اشتیاق علي ښه ته کوم کلي زاوه کلي هم لاندې ښه لاندې زاوه کلي نو ته لکه د اکسیډنټ نه ته په کوم ځای کې شوی او څنګه طریقې سره دا شوی دا مجر بازار کې روان ما په موټر سایکل باندې بل ترځوا مې را سره ها نو بس سره رکشا ول ډرا ته مسیر نه روته په ریوار سه ها نو لکه وای ولوم په شو نو هغه نه بیا غاښ ولا د بره پنده کې مو ته شولم دی کې دې کې هغه سم راټ شتا دی ها بیا لوړم هغه ته په خبر ته رډین هسپتال سره مخامخ عبدالمجید ډاکټر کني سټ ټاون کې درې سلور منځله پلازا دغه کې وی پرائیویٹ میں آپریشن ہوگا 45,000 روپئے رہنا ہوگا سر نو آگا آپریشن دوران کے نو بس پیپتے دو لون دن دیے گئے شنگری کے نہ لون دے وشلا والا سام اخ پالا کا سے مکمل دم رجیش لا والے ور کے نو آگا شاہ بھائی کے رگونے کاٹ چھوتے ہیں رگونے کٹ کڑی ہوا ابھی ہم نے پٹا کلا والا کدا نہیں جی کہنے دے رگونے ہوئے نہ کٹ سے بھی بھائی کے دے میں آخ سے وڑ ہے کہ بس اب تھا پاس مجھے بتلو جو آگا دے پورا یہ لاش دے پورا 1,000 روپئے ورنہ ڈریسنگ آگا سے صفائی وغیرہ صفائی وغیرہ وغیرہ او بس پاوے نو اپ ایمبولینس را غشل 2.5 روپے ما غت ایر کاولے اپ دوی درے ز پاس مو جتلو غتا نو لک پیسے وڑی شای پیسے را باندې ولا کی غتا او مخن خوش مو کم لوش کنا ټول بل لک پزول لوڑو ها د ویون ویش اپتا پاس مو 13-14,000 روپے د ویون را تر کاولے لک لوان جو پاس مو خ جوری و بس چا لا سخو کی بس شاہ اور پیسے را کڑی پسوال لغم ور ونڈی کڑی وی هغه لوز مو جوړ یو په نو اوس بس بیا هغه شو دې میاشه په کتلې شو په سیر نو هغه وځ دې رګونه کړ شي دا خره په شوی دا هغه دې میاشه پاس بس هغه بوی را وغسو بیا موږ لوړ عبد المجید ناغه تا شیر په هسپتال د سرکوري هسپتال دی سروج نو ماده هغه ته ویل هغه ته پولیسار کلو په وې کتل هغه وځ دا خره په شوی دا هغه دا رګونه دې کې پرشن دوران کې رګونه کټ شوی دی نو موږ بیا حالت کې پاته ولګن دې رګونه کټ شوی مبیال د کیرا نو بس خپل نه کار چلا ها او بس یو کال یو شو لکه بس لکه دو لون دي کوم نه تر دې ګوډې پورې لغون کې شیل شي او بس دې ګوډ استر کې هغه د لکه فولډینګ بس دې زه پورې دو لون نه ټول کټ کړی دا او ها اګه دې کې او سم راټ شته د اپریشن مې پسار دی لکه اپریشن پیسې وکلاږي او اډو کې لکه نو دې کې چې ته کوم ډاکټر نو سیلوج کې هغه ته تسهیل دی لکه بل چې کوم د نو پښاب هغه پلاستیکي او مصنوعي چې کوم وي هغه ابلاږي کنه بل څه سیستم به پکېږي هغه ته وی لکه دې کې دوه درې قسم وي او پلاستیک ولا چې کوم وي کې لکه بس سنې نه وګړه قدم پکې سینې نشي اغسته ها پلاستیکي وي او بل یو کله پرایویټ لکه خبر ته وي کپ 2.5-3 لک روپے دا نو هغه کې په اوس پیسې لګي نو هغه کې د لنه په چمړې کې سره علاج کې لکه فټې لګي پکې ها او هغه رګونو سیستم په کې لکه خپل دوش چالان قدم پکې خبر او بار وي ها لکه هغه په تقریبا سمره 2.5 3 لک روپے 3 لک روپے 2.5-3 لک روپے باندې خپل نو بیا په کې لکه هغه چې څنګه خبر ها
حال ویلو ویلو زمی نشتا دگیلو ڈک ڈک زڑگے بطور تور لہت دوڑما ارمان بحلا حلا زما درش چکٹ میں واخلی واخلی تور خاورو پکې قدم صحیح خسته او شه بالکل صحیح ګرځي وپې ها او وبد ادم تاسو ورونه دا پیل دې شه عبدالمجید دا ډور ورځای ما مو سره بتا موبایل کې ویډیو مو کړی وا لکه تک تو رشی وشا رګونه کټ کړو نو بس هلوش کوونه سر کوری ته راځي پرایویټ کې یو ډاکټر وی هغه بس کا اپریشن کینو خو مخو ټینشن پروشي بس خراب پشي دي لکه ته دې پشي چې کوم ده نو ته یې کني چانس زو چې لکه هغه یو ډاکټر هغه غفلت په وجبونې کې ډاکټر نه خراب پشي وا مو دا شه په هسپتال کې بیاو یا ډاکټر چې کنه دا که ته په مخ کې ته یلو نه دې رګونه کټ شي مونږ دې سمو بیا شه لکه لو شه کېدل شو دي دې کې مې په پونه باندې کې یورګو پکې لکه خپل اوینه شلان شروع کی دې دوه خپل په کټ کېدونه بچي وا او بس هغه چې دې نو لکه پټ کړو خپل هغه واجه کنه بازار خوبیا کې وو د اخبار کارت کوم لا کپاته به ونه لګي صحیح اوس مې خلور شیر په اوس وتول د وساده کې بیا مونږه د پاته ورګن دا خو دې رګونه کړ شي وي ها نو بس ملګر ته سو دی الګ بیان ووریدو او دا رغله ده په یو اسرا باندې په یو امید باندې او تاسو بس دې دا بیان ووریدو بس سو کوم چې سکی زم ته هلپ مدد د سره سپورټ کوونه غوړي تا ټلیفون نمبر شته موبایل اپا دی کلی جوی آورتا 0306 سلو سلو آورتا ویا 0306 0306 58 24 878 نو ما دی اشتیاق علی زو کلی جام ها او بل دا تپوس کوم تو نور رونا خویندی یا لکا والد سیب دی آسا لکا دسی کور مور ایتو سره لکه واسط لکه کی مې دا غلا کې دماغ او مساله دا دماغ ولې مله خریا ها او ورونه مې د درې شای خپل کوم بس به روزګور دی هغه هم لکه واسط مده من کی ها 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 بس تاسو ملګرو د خبرې اترې ووري دی او دا یو رور دی بس د اکسیډنټ شو په دې ماجر بازار کې او تاسو کتل شي په دې ویډیو کې چې کوم ده نو د چې څنګه بیان وکړو ډاکټر د غفلت په وجه باندې چې کوم نه د اپشا ځای شوی دا اوس د ته مزید د علاج ضرورت ده او په هغه علاج باندې چې کوم نه نو تقریبا 3 لک روپیه خرچه راسي د ته چې کوم ډاکټر یې لیدي چې کنه را موږ به تاسو ته دا سیستم جوړو چې ته په کې لکه د اپشا باندې د سی وی چې لکه قدم په کې صحیح اخستل شي بیا او نه د ریکونټونه وبېغام شي بس یمو یو دی ویډیو مقصد دا ده چې دا راغله ده په یو امید باندې او تاسو ته مو یو دا ویډیو وکړه چې څوک هم سکه سم ته مدد کوونه غوړي دی الک پکې خپل نوم هم منشن کړه موبایل نمبر هم پکې ویر کو کای د سره ډایرکټلی رابطا کول شي د سره وکي کای د سره نشي کوي مو سره کانټاکټ کول شي ان شاء الله تاسو چې څومره ډونیشن ده مو یو دیتا وکړو چې د په باندې دا بقایا ژوند چې کوم نه نو صحیح تیر شي او دا پښی علاج صحیح وشي نو بس ټول ملګرو ډیره ډیره مهرباني شکریا اوس بدن اجازه ته غوړو او ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به بیا زیری جو دی خیر سره اجازه ته غوړو الله حافظ او الله پامون السلام علیکم حال ویلو ویلو زمی نشتا دگیلو ڈک ڈک زڑگے بطور تور لہت دوڑما ارمان بحلا حلا زما درشی چکٹ میں واخلی